سلامونه دوستانو په نیکو هیلو او پیرزوینو مو هر کله کوم الله دی وګړو چې ټول روغ جوړ او صحت مند اوسېږي. یو ځل بیا تاسو قیمتي وخت نیسم او تاسو ته یو ناول په غږیزه بڼه باندې وړاندې کوم چې نوم یې دی په نالیدلی پسې اوښکې. لیکوال یې محمد اسحاق محمدی دی. دغه ناول چې وړوکی ناول دی ګورو چې څنګه ناول دی او په دې هیله چې تاسو وکولی شئ چې ترې خوند واخلئ. پایل: چپټر مې ښي اړخ ته په پوله کېښود. سهار مهال و، ښي طرف ته وړاندې د ناچوګانو تر څنګ ولاړو د کاسانی ونو څخه په یوه کې د دوو خاروګانو سندرې ویلې. ترې لاندې څلور پنځه هیلۍ په اوبو کې روانې وې. یوې د ویالې اړخ ته مخوکه کړې وه، یوې بیا د اوبو منځ کې څه په مخوکه کې نیولي وو. زما یو عادت و چې شنو او زرغونونو منظرو به سخت خوند راکوو. همدا دلیل و چې تل به مې کتابچې هم دا ډول اخیستې چې د شنو او زرغونونو منظرو تصویرونه به یې لرل. په ټلیفون کې به مې هم تل د شنو منظرو عکسونه ساتل. یو دوه قطې سیلفي عکسونه مې واخیستل. فیسبوک مې خلاص کړ. فیسبوک کې نوي پوسټونه راغلي وو، ځینو ته مې لایک او ځینو ته خو مې لا کمنټ هم وکړ. بس هغه د یو ملګري خبره رایاده شوه چې زه له فلانی سره خونی نه لرم. حیران شوم چې دا څه وایي. راته یې وکتل، بیا یې زیاته کړه: مه حیرانېږه، رښتیا وایم، وایي کمنټ د خونی حیثیت لري. خود ډیر مې ورته وخندل. ویل یې: مخانده، که چا سره خونی ولرې، که اولاد یې ښکلی وي که بدرنګه، خو خونی به وروړې. که چا سره خونی ولرې، که اولاد یې ښکلی وي که بدرنګه، خو خونی به وروړې. همدا رقم پوسټ که ښه و که بد، یو څه به ورته په کمنټ کې لیکل، کنه نو ولاکه یو لایک هم څوک درکړي. یو پوسټ مې مخې ته راغی، مات زړګۍ په نوم ګروپ کې کوم چا کړی و. ځینې خلک د دې لپاره ژوند کوي چې ځان وژنه حرامه ده. فیسبوک پاڼې هم عجیبه نوم درلود: مرور له ژوندانه، اډ فرینډ مې کړ. یو میسج مې هم ورته پرېښود: سلام وروره، څه وجه ده؟ شیبه وروسته فیسبوک کې ګړنګ شو، زما ریکوست یې قبول کړ. لنډ میسج هم راغی: وعلیکم سلام. هیڅ، همداسې یو پوسټ و. خان: هو. فیسبوک مې بند کړ، د کور په طرف روان شوم. چای تیار و، ومې څکه. بالښت ته مې تکیه وکړه. مور ته مې وویل: ابی، ابا زبیر او سبحان چرته دی؟ مور مې چې په دسترخوان کې د ډوډۍ پاتې وړې ټوټې میده کولې، راته یې وکتل، بیا یې زیاته کړه: ته چې سهار وختي درس ته ولاړې، هغوی د غوا لپاره د واښو راوړلو پسې ولاړل. ورته مې وویل: ښه، زه به هم ورشم. نه زویه، اوس به بیرته راروان وي. لږ څه موسکی شوه. دا دریو کالو پانتون سره ښه تنبل شوی یې. ورته مې وخندل او زیاته مې کړه: ته راته دعا کوه چې پانتون مې خلاص شي، یوه دنده ځان ته پیدا کړم. تاسو ټول به کابل ته له ځان سره وړم. هلته به په زبیر او سبحان باندې د انګلیسي او نور کورسونه وایم. درس به ووایي تر څو به د باغ پټۍ کارونه کوي. مور مې د ډوډۍ ماتې کړې ټوټې کاسه کې اچولې. ویې ویل: خدای دې وکړي، خو باغ، ځمکه او مالداري به څنګه شي؟ ورک دې د کابل ژوند شي. هغه بل کال چې تللی وم، یو داسې شین ځای مې ورکې ونه لید چې زړه مې ورباندې لږ څه ښه شي، لکه زموږ کلی چې ښه شین دی. ټول پکې ګرد بدونه، دوړې
او هو رښتیا هر څه خو خیر، هغه خو بویونه یې خلک تر پوز راولي. ومې خندل. مورجانې ټول کابل خو داسې نه ده، خبرو کې راولویده. بس بس مشت نومونه خوروار. ښځه خدای به خیر کړي، یو نیم کال لا نور هم پاتې دی. ولاړ شوم خپلې کوټې ته، ورغلم، کتابونه او چپټرونه مې منظم کړل، د باندې راووتلم. مور مې راغږ کړ، چرته وځې؟ ځم د باندې چې ځینې ملګری مې ووینم، مور مې وویل. هغه غوا ته خو پرونی شنه ور واچوه، بیا ځه چې هر ځای ځې، که پلار دې راشي بیا به په قهر وي. شاته مې ور وکتل. سمه ده مورجانې. غوا ته مې پرونی رشقه ور واچوله، تیر وخت را په زړه شو. ډیر کوچنی وم، غوا مې پټیو ته د څرولو لپاره بیوله، پلار به هم را سره و. یوه ورځ غوا ووهلم، خلرې یې وار کړو، زه په ژړا شوم. پلار راته ښه غوسه شو، پاڅه بې غیرته، اوس دې ته هم ژاړې؟ زما څنګل سخت ژوبله وه، خو پلار راپورته کړم، ویل یې نران دومره ژر نه ژاړې. هله نو زما تکړه زوی روان شه، خو زما لاس سخت درد کوو. ژړا مې نه غلې کېده، نو پلار هم یوه خاص کري څپېړه راپرزو کړه. ژړا مې غلې او درد مې له یاده ووت. غوا مې روانه کړه، زړه کې مې غوا ته ښې ډېرې ښیراوې وکړې. زړه کې مې ورته واچوله، قسم مې ورته وکړ چې همداسې خو دې نه پرېږدم. خو د خدای کار ته وګوره، پلار مې د کاکا کور ته چې زموږ پټي سره نږدې ولاړ و، نور نو ما هم له خدایه دا سات غوښت. له غوانه مې خپل غچ واخیست، ښه مې پسته کړه، باوري وم چې زما په وهلو به ښه پښیمانه وه. پلار مې چې غوا ولیده په غوسه کې وویل، چې ولې دې وهلې؟ اوبال لري. سبحان را غږ کړ، چرته ځې لالا؟ جټکه مې وخوړه، د خیال نړۍ نه را بهر شوم. په غوسه کې مې ځواب ورکړ، درتلم تاسو خواته، موږ خو راغلو، پلار هم لږ شاته را روان دی. پلار مې د ویالې غاړې ته د ولاړ توت لشا را غږ کړ، خانه اوس ویښ شوې؟ نه پلاره، وختي ویښ شوی وم، لږ څه درس مې ولوسته. پلار مې په پله را تیر شو. ښه، سبقونه دې وایه چې پاتې نه شي درنه، خو دومره کار وکړه. څه کار پلاره؟ هغه زوبۍ سره د واښو په راوړلو کې کومک وکړه. سمه ده پلار جانه. څلور ورځې رخصتي د سترګو په رب کې تیره شوه. کابل ته راغلم، شخصي اتاق مو کرایه کړی و. ځینې ملګري مې لا نه راغلي، یوازې شاکر او مسعود راغلی و. تر ستړي مشي وروسته په خپل ځای کې اوږد وغځېدم. ټلیفون مې راواخیست، پلار ته مې د رسیدو وویل. مور مې هم را سره لنډه وغږېده، بیا مو خدای پاماني سره وکړه. د ټلیفون تر قطع کېدو وروسته مې شاکر ته وویل، ماښام چې بازار ته ولاړې ما ته در سره د اتصالات کار ته راوړم. ماښام د ډوډۍ په تیارولو لګیا شوم. ډوډۍ پخه شوه، ګورم چې د ذاکر زنګ راغی. ذاکر مې ټولګیوال و. ښه شیبه مو خبرې سره وکړې. ویل یې چې سبا راځم. مسعود را غږ کړ، څه دې سندلی مرکه دې جو اچولې ده؟ راځه چې ډوډۍ وخورو. ټلیفون مې قطع کړ. تر ډوډۍ خوړلو وروسته مو ښې ډېرې کیسې وکړې. لمونځ مو وکړ، بیا هر چا خپل کتاب مخته ونیو. په درس ویلو مو پیل وکړ. تر یو ساعت درس لوستلو وروسته شاکر په کمپیوټر کې د باغی ټو فلم راوست. په خندا شوم، ورته مې وویل،
په بخانه سره دا سیم د په بخانه سره دا مې ډیر وخت لیدلې. مسعود ویل یو خو به تا هر فلم وخت لیدلی وي. په خندا شومې ویل ته بیا ګوره، هغه په شپیلاک سره د ګروپونو مړه کول او وهل ښه خوندوره صحنه ده. شاکر په خندا کې وویل ښه ته چپ شه، د مې تا بچن زو موږ لږ فلم ته پرېږده، او که نه درې واړه ښه په جګ آواز سره وخندل. هغوی فلم ته کاته، زه په خپل ځای کې وغځېدم. فیسبوک مې خلاص کړ. په مسنجر کې څو پرله پسې د کړنګ او ګړونګ غږونه پورته شول. مسنجر ته لاړم، ذاکر څو عکسونه استولي ول. ومې کتل، د لومړی سمستر عکسونه وو. ښه شېبه یې تېر وخت ته یوړم. پوهنتون ته بریالي کېدل، بیا د پلار هغه د خوښۍ له اوښکو ډکې سترګې، لومړی ځل کابل ته راتګ، د نوم لیکنې ورځ چې ټکې مې فارسي یاده نه وه، مدیر رانه د پیدایښت نیټه وغوښته. د دې پر ځای چې 13/7/2008 ووایم، ومې ویل 18/7. ټولو ښه ډېر وخندل. بیا یې وویل په پښتو ووایه، له ذاکر سره آشنا کېدل بس د انسان ژوند دی. د سترګو په رپ کې تیریږي، درې کاله تیر شوي وو. د ذاکر له مسنجر نه رابهر شوم. یو ملګری مې بیا یوازې یو لایک لیږلی و، سلام مې ورته ولیږه. بیا مې فیسبوک ته سر ورښکاره کړ. ښکته او پورته تلم چې یو پوسټ مخې ته راغی، لیکلی و چې په اوسنیو انسانانو باور کول له خپل ژوند سره لوبې کول دي. دا هم د همغې ID پوسټ و. مسنجر کې مې داسې ورته ولیکل، سلام وروره، په تاسو څه شوي دي؟ وعلیکم سلام، هیڅ هم نه دي شوي، خو ولې مو دا پوښتنه وکړه؟ هغه ځکه چې تاسو پوسټونه ډیر زیات له ناهیلي ډک دي. چې دا ولې؟ هیڅ، ځینې موضوعات دي چې انسان ته زیات درد ورکوي، خو په مجازي نړۍ کې ډیر کم انسانان دي او کس درد درکولی شي. ځینې خو به دې لا درد ته هم داسې لیکلي وي چې ډیر ښکلی. خدای دې بې درده کړه. مننه کوم، وړ یې نه ده وروره. خوب راغی، ID مې آف لاین کړه. ویده شوم، سهار له خوبه پاسېدم. نن نو ټوله ورځ مصروف وم، فیسبوک ته وخت پیدا نه شو. د شپې ډوډۍ تر خوړلو وروسته مسعود او شاکر ویده شول. ما نو فیسبوک ته یو چکر سر ورښکاره کړ. فیسبوک ته لاړم، نوی پوسټ شوی و. تصویر مې څو نوي کمنټونه اخیستي وو. هغه ته په ځواب کې ورکولو شوم. د مرور له ژوندانه کمنټ هم و، رپلای مې ورکړ. مننه. د پوسټونو په کتلو لګیا وم چې د مسیج کړنګ شو. سلام دلسوز، ښه یې؟ شکر دی، مننه. د بل مسیج لیکلو نه ښه ښکارېده. مسیج یې راغی، شکر دی چې ښه یې. ومې لیکل، مننه، تاسو ښه یاست؟ ځواب یې راکړ، مننه، ژوندی اوسئ. وبخښه، پښتو کیبورډ نه لرم. ورته مې ولیکل، مشکل نشته ګرانه. لنډه مننه یې وکړه. بیا یې بل مسیج راغی، ډیر وخت آنلاین نه وي، خو دا دوه درې ورځې آنلاین یې، خیرت خو به و؟ خیرت و، هسې کور ته تللی وم، نو ځکه زیات وخت مې د کورنۍ غړو سره تیر کړ. یو څه وخت لپاره رخصتي تللی وم. ښه، لکه چې مسافر یې؟ هو. مسیج یې وځنډېده، بیا یې ID آف لاین شوه. څو دقیقې وروسته بیا مسیج راغی، چرته؟ دوهم مسیج هم راغی، وبخښه، د مور مې راسره لږ کار و. کابل پوهنتون کې محصل یم. خدای دې وبخښه. ورته ومې لیکل، ښه، ډیر ښه، کیدای شي ځان راته معرفي کړي؟ یو څو سټیکرې چې خولې یوازې وې راویلېږلې. ID مې آف لاین کړه. یو نیمه بجه وه، ځان سره مې وویل چې دا به څوک وه. کلمه مې وویله، ویده شوم. سهار وختي راپاڅېدم. تر اوداسه وروسته مې ملګرو ته د لمانځه پورته کېدو وویل.
لموز می وکړ ورپسې می د نوټ کتابچه راوخسته تر لمر خطو پورې می لږ څه مطالعه وکړه بیا مو چای وڅخه پانتون ته لاړم استاد په ټولګي کې وو دروازه می ټک ټک کړه د لاس په اشاره یې پوکړم چې راځه درسي سات پای ته ورسید بل سات مو خالی وو د باندې راووتلم له کانتین څخه مې یو بل یو بوتل اوبه واخیستې راغلم د یوې ونې لاندې سیوري ته په یخې څوکۍ کېناستم ټلیفون مې راواخیست فیسبوک ته لاړم ورپسې مسنجر ته ګورم درې مسیجونه د مراور له ژوندانه آی ډي نه راغلي وو مسیجونه مې وکتل لومړی مسیج یې داسې وو اوس مې پښتو کیبورډ پیدا کړ ځان به معرفي کړم خو ته هم راته بد رد ونه وایې میسیج په څو خفه سټیکرو شروع شوی و دا مې پټ آی ډي ده د ځینو کسانو د اصلي څهرو د معلومولو لپاره ښه ده اخري میسیج یې لنډ و ویده شوې لومړی میسیج ته مې لنډ ځواب ورکړ استغفر الله بد رد به ولې وایم دویم میسیج مې د واضح خلو په سټیکرو باندې شروع کړ ښه ته دوه آی ډیانې لرې څو شېبې وروسته سلام راغی د سلام ځواب مې ورکړ بل مسیج ژر راغی ښه ته بیګا خدای پاماني ونه کړه او ویده شوې دا ولې خوب راغی ښه سمه ده یو اوږد مسیج راغی هو زه دوه آیډیانې لرم په دې کې مې هیڅوک نه پیژني حتی ورور مې هم په دې آی ډي کې مې د خپل زړه بړاس باسم ځینې وخت داسې پوسټونه کوم چې زه یې په خپل آی ډي نشم کولی هغه لیکنه مې د یو ملګري په اړه ده چې سخت ځوري ده په تاسو دې بده ونه لګېږي هلکان زیاتره خیانت کوي ځکه مې دا خبره وکړه چې یو هلک مې له ملګري سره څلور کاله د مینې په نوم تیر کړل اخر څو اونۍ مخکې له بل چا سره نامزاد شو هغې بیچاره ځانوژنه هم نشوه کولی ځکه یوه ډیره پو او با تعلیم جلیوا دی پوست ډیر داسې کسان راو پیژندل چې په ظاهر به ځانونه ولیدل چې په ظاهر به ځانونه والیان خودل په هیګ یو ټولګیوال می چې ځینی وخت به لو صدانو سره په جنجال کیو او د انجینو سره یو ځای درس ویل یا حرام ګاڼو د هغه پوست په بره کې داسې یو خراب تصویر راولیږي چې زه دا کار په مسنجر کې د انسانانو نه بولم بیا یې د تصویر په اړه داسې لیکلي وو چې ښه اعلی ده د خودکشي لپاره ځان پرې مړ کا ورته مې ولیکل ښه یعنی ته اوس انجلۍ یې آی ډي مې آفلاین کړه ټولګي ته ولاړم درس مو خلاص شو د باندې راووتو یوې ټولګیوالې مې چې مریم نومېده زما کتابچه په لاس راپسې را روانه وه راغږ یې کړ عبدالرحمن کتابچه مونده بود کتابچه می واخیسته مننه می تری وکړه اتاق ته راغلم شاکر تیار دیگ پوخ کړی و ډوډۍ مو وخوړه تر لمانځه وروسته هر څوک خپل ځای غلی پریوتلو ذاکر په یوه نیمه ټوکه هم وکړه شیبه وروسته ټول ویده شول ما ته زه خوب راغی مسنجر ته لاړم څلور مسیجونه نور هم راغلي وو لومړی مسیج یې د هغه بل مسیج په شان لوی وو لیکلی وو څه باندې درې زرو فیسبوکي ملګرو کې یو هم علت ونه پوښت ځینو خو ډیر بد راته وویل ځینو په خراب عکسونو رالیږلو زړونه تش کړل خو په هر صورت زه ښه داسې څوک خو وو چې زړه سوی لري څوک درکولی شي زما د مسیج جواب کې لیکلی وو همداسې فکر وکړه شاید انجلۍ یم بل مسیج کې لنډ خندلی وو اخري هم لایک وو ورته ومې لیکل فکر وکړم که په رښتیا هم یې لنډ مسیج یې راغی نه زه خو په رښتیا انجلۍ یم خو ته چې هر ډول فکر کوې هغه ستا کار دی ورته ومې خندل هغه د ملګری خبره مې چې په فیسبوک کې 90% انجونی بریت لري نه توبه توبه باور وکړه زه په هغه 10% کې یم ښه سمه ده ځان راته معرفي کولی شي
بل میسج می ورته پری خود دا سیش جان رات نجیبه و خای او څو وخت ورسته در نجیب جوړ شي معرفی به کړم خلا وخت شته ورپسې میسج رښتیا آی ډی دې خپل ده بل میسج راغې نه نجیبه با پاتې کېږم بغیر له کومو دروغو رښتیا درته وایم خو نور ستا خو هغه چې باور کوي او که نه هو خپل آی ډی مې ده ولې بل میسج راغې اوس لپاره ښه وخت مننه تا ته هم په ویلو مې مسنجر بند کړ له ځان سره مې وویل چې څوک به غواړي ما غلط کړي یو فکر راغی فیسبوک ته لاړم دی آی ډی اباوټ مې وکړ خو هر څه یې بند و کوښښ مې ډېر وکړ پیدا یې کړم چې په کوم آدرس جوړه ده خو بریالی نه شوم یو نوی پوسټ مې مخې ته راغی چې شیبه وړاندې یې کړی و ډېر کم انسانان نرم زړه او خلوص لري خلوص یې په خبرو کې لورای ښکاري خو ځینې کسان غواړي چې ځان مخلص وښایي خو د ده اصلي کرکټر به کله هم تغییر ونه کړي لایک مې ورکړ او فیسبوک مې بند کړ د سهار چای نن مسعود تیار کړی و د چای تر څښلو وروسته شاکر او مسعود پوهنتون ته ولاړل نن موږ رخصت وو زاکر خپلې مخې ته زما لیخې کتابچې نه نوټ نیوه ما فیسبوک ته سر وردننه کړ د میسیجونو په کتلو شوم تر سلام وروسته یې لیکلي وو زما نوم فرشته ده د کابل اوسیدونکی یم تیر کال د کابل پوهنتون د اقتصاد له څانګې فارغه شوم اوس مهال یې بې مصروفیته یم په کور کې یم ورپسې میسیج کې لیکلي وو ته که راته ځان معرفي کړې د هغې پېژندګلوۍ ته مې د زړه سټیکر پرېښود ما هم ځان ورته معرفي کړ عبدالرحمن دلسوز د ننګرهار اوسیدونکی یم په کابل پوهنتون کې کمپیوټر ساینس پوهنځی وایم لنډ یې ولیکل ښه ډېر ښه کامیاب اوسې له دې وروسته به مو هره ورځ مسیج کوو ورځینی مصروفیت مې شو هره ورځ به مو زیات وخت له یو بل سره په مسیجونو تېروو یو ورځ مې ورته وویل نه پوهیږم چې انجلۍ که هلک خو زما زړه سخت در سره لګېدلی دی پوهیږي چې انلاین شم زړه مې مجبوره وي چې تا سره مسیج وکړم نه پوهیږم ولې ښه نو ته اوس هم باوري نه یې ومې لیکل نه پوهیږم څه ووایم ښه زه څه وکړم چې باوري شي ومې لیکل چې کېدای شي شمېره دې مسیج کړي ورپسې یو شمېره مسیج کړه شمېرې ته مې زنګ ووهه یو خوږ غږ مې تر غوږو شو داسې راته برېښېده لکه د دنیا تر ټولو ښکلی غږ چې اورم زړه مې په درزا پیل وکړ هغه په خندا شوه دلسوزه اوس دې باور وکړ خوله کې مې لاړې وچې شوې هو فرشتې سلام په خندا شوه تا زما د سلام ځواب بیرته په سلام راکړ زه خیر علیکم سلام د خبرو ترتیب رانه خرابېده یو څه شیبه مو خبرې سره وکړې ویې ویل مور مې راته غږ کوي په خدای دې سپارم تلیفون پرې شو سخت زور یې راکړ له دې وروسته به کله تلیفوني غږېدو او کله به مسنجر خو زیات وخت به مو په مسنجر د زړه خوله سره کوله یوه ورځ مې ورته ولیکل پوهیږې مسیج راغی په څه ومې لیکل ته صبر شه ښه وایه ولې غوسه یې نه یمه غوسه ښه وایه نه وایم خو ولې که خفه شي بیا نه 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 خفه کېږم ووایه زه دې په تشویش کړم ښه غوږ شه سبا له خیره په کوډینګ کې سیمینار لرم که اجازه دی وي تیاری به ورته ونیسم په آخر کې مې څو د خندا سټیکرې هم ورسره یو ځای کړې ځواب یې په خندا پیل کړی و
خان اوس لما جازی اخلی دومره خ انسانی خپو هر صورت خوخت ای ڈی اف لائن شو سخت زوری را کرد. ما ویل نا حق می ویل ما خو هسی ٹوکی ور سر وکڑا خدا زما د درس په خاطر دومره ژر اف لائن شو چې ما ای لا فکر هم نو وکړای ل مجبورې می ورته ولیکل مننه فیسبوک می بند کرد. هسی هم له فرشتي سره دومره عادت شوی وم چې فیسبوک بغیر له هغې هیڅ خوند نه راکوه. بس سر او کار مې له فیسبوک او میسنجر سره و. ذاکر یو ورځ راته وویل هلکه دې ورځو کې ډیر مصروفه شوی یې خیرت خو به وي. ورته مې وویل هیڅ هغه نه دي دې اورېدلی چې د هر څه نه د فیسبوک متعدي سخته وي. ویې خندل ښه مقصد ساعت دې تیر وي خو چې درس درنه پاتې نه شي. څنګ ته یې کېناستم نه یاره درس خو وایم خو یو خبر درته کوم مرسته به را سره کوي. سینه یې ووهله ورور دې تیار دی امر کوه څوک درته چپه کړم. ورته مې وخندل نه یاره د چپه کولو خبره نه ده خو اوس نه زه دې په تمه یم. د شپې آنلاین نه شوم ځکه چې ما خو دروغ ویلي و سهار به پوهنتون کې یوه شیبه آنلاین شوم. ایډ ته مې سرور ښکاره کړ یو ساعت مخکې آنلاین وه. غرمه چې مې ډوډۍ وخوړه بیا آنلاین شوم ګورم چې سلام یې راغلی و. ورپسې میسج یې ښه یې دلسوز صاحب د سلام تر ځواب وروسته مې د دې او د کورنۍ احوال ترې وپوښتو. الحمدلله وروسته یې لیکلي و سیمینار دې په خیر را ارایه کړ. دروغ و خو ما هم ورته په هو مننه ځواب ورکړ. بیا مې ولیکل رښتیا یوه پوښتنه کولای شم؟ مهرباني پوښتنه مو څه ده؟ ورته مې ولیکل پښتو ښه لیکې یعنې پنځه یاګانې او هر څه مراد کوي څه دلیل دی؟ د ځواب د لیکلو نښه ښکاره شوه اوږد ځواب یې راغی. نه پوهیږم چې سمه ده که نه خو کوښښ کوم چې پښتو ښه ټایپ کړم د پښتو حق ادا کړم. باور وکړه چې دا پنځه یاګانې مې په سختۍ یادې کړې دي. د ښوونځي نوټونه او مثالونه اوس هم ګورم چې له یاد مې ونه وځي شاید همدا تاثیر وي. بې شکه والله ښه احساس لري اوس خبر شوې. ورپسې یوه سترګه پټه ژبه راوتی سټیکر راولېږه. نن شپه مو لږ میسج وکړ ځکه چې مېلمانه ورکړه راغلي وو. ذاکر ته مې وویل هلکه هغه خبره خو داسې ده چې یو نالیدلې راته ګران شوی ځان ته هم حیران یم. ویې ویل هغه څنګه؟ نه پوهیږم چې څه بلا ووهلم کیسه مې له پیل نه تر پایه ورته وکړه. هغه هم حیران و راته وویل یو کار وکړه ورته یاده یې کړه چې هغه څه وایي که خفه شي نو بیا په بلایې وهې خبره ورسره ختمه کړه خو دا نالیدلی کومه بلا درته نه شي. په اوږه مې لاس ورته کېښود نه یاره هغه ماته ضرورت نه لري او زه هم همداسې خو هغه راته ګرانه شوې ورپسې زیاته مې کړه زه ستا خبره به ومنم. ویې خندل یاره کومه شادوګۍ نه وي. ومې ویل یاره ته هم عجیبه خبرې کوې ښایست مهم نه دی پاک زړه اخلاق او اخلاص مهم دی. په عجیبه انداز کې وویل او بې شکه ښه وایې خو ځینې ښه تمثیل کوونکي هم وي. نه یاره زه باور لرم چې هغه تر ټولو ښه او د پاک زړه انجلۍ ده. ښه ښه خبره تر دې حده ده زما په خبره عمل وکړه هر څه به سم شي. ومې ویل سمه ده یاره سبا مو لږ څه سودا راوړه ټوله ورځ آنلاین نه شوم اته بجې د شپې مسینجر ته ولاړم. شیبه وړاندې آنلاین وه خو اوس یې شین څراغ خاموشه و. ډیر وخت فیسبوک ته نه وم تللی. فیسبوک مې کتلو چې مسیج راغی سلام انځر ګله نن نه ښکارېدې خیرت خو به و. وعلیکم سلام و به خلک څه مصروف وم ځکه آنلاین نه شوم محاصلې ده لږ څه سودا مراوړه. ښه مقصد چې خیرت اوسې مننه ځه
خدا چې د یو چا خو په یاد یم. میسج یې وځنډېده، صبر مې ونه شو، مې لیکل مصروفه یې. نه ځه ښه ده. بیا مې یو ښه اوږد میسج ورته پرېښود. رښتیا غواړم یو څه درته ووایم، خو هیله کوم چې خفه نه شي او نه کوم بد فکر وکړي. خو چې څه مې په زړه کې دي غواړم درته یې ووایم، کوم بل مطلب نه لرم. شیبه وروسته یې ځواب راغی، مهرباني. په نه زړه مې ورته ولیکل، ته راته له هر څه مهمه شوی یې، بې له دې چې تا سره خبرې او میسج وکړم نور وخت راباندې ښه نه تېرېږي. مینه در سره لرم فرشتې، مینه در سره لرم. میسج مې واسطه و، د زړه درزا مې په خپلو غوږو اورېده. مین شوی وم، خو داسې نالیدلی مین چې مینې زما زړه کې نالیدلی کس ته کور جوړ کړی و. ښه شېو به وته ځواب یې رانغی، نور مې صبر ونه کړ. ومې لیکل، ویده شوې؟ میسج یې رانغی لکه چې خفه شوې. نه ولې به خفه کېږم، خو تا نه یم لیدلی ځکه داسې وایې. ورته مې ولیکل، زما د زړه پیوند در سره شوی. درې نقطې ښکته او پورته کېدلې، د هر ځل له ښکته او پورته کېدو سره زما زړه هم همدا ډول حالت درلود. یو اوږد میسج یې لیکلی و. ګوره دلسوزه، زه تا درکولی شم، څنګه چې ته یې زه هم په همدې ډول یم. ژوند راته هیڅ خوند راکوي. باور وکړه چې له لمانځه وروسته مې یوازینۍ تلوسه فیسبوک ته وي. غواړم له تا سره خبرې وکړم او میسج وکړم. پوهیږې سخت راته ګران شوی یې، زه هم مینه در سره لرم، خو له اوس نه درته وایم یو مشکل شته. د زړه درزا مې نوره هم زیاته شوه. تلیفون مې لاس کې لړزېده. ته ووایه څه مشکل؟ ویې لیکل، خو واده به کوې چې مرسته به راسره کوې. بغیر له دې چې خبره یې واورم واده مې ورسره وکړه. میسج یې راغی، هیله کوم چې په واده به دې وفا کوې. زه یې وړکتوب کې د خپل کاکا زوی ته ورکړی یم. د میسج په لیدو لایډي ووتم، تلیفون مې خاموشه کړ. زړه مې درد کاوه، بیخي یو بل ډول وم. دنیا راباندې تنګه شوه. هر څومره مې چې غوښتل ځان آرام کړم خو نه کېده. د باندې ووتم، ژړا راتله. هېڅ ځای کې مې زړه نه آرام کېده. راغلم، څادر مې په مخ راکش کړ. سوی سوی اسویلی مې خولې ته راغلل. زړه مې داسې و، ته به وایې چې کوم چا په لاس کې نیولی دی. د سترګو کنجونو مې نمجن شول. مړو مړو اوښکو مې پر مخ لاړې جوړې کړې. اوښکې راغلې په داسې چا پسې چې لا مې لیدلی هم نه و. زړه چې درد وکړي ضرور ځان ښکاره کوي. زما هم دا اوښکې په نالیدلي پسې اوښکې وې، په خاموشۍ کې اوښکې. غږ مې د زړه چا وانورید. شیبه پس مې د خپلو اوښکو غږ واورید چې په بالښت راوڅڅېدلې. مهمه نه وه چې ښایسته به وي که بدرنګه، ځکه زما زړه او زه خپله د هغې له اخلاقو، رښتیا ویلو او د هغې له مفکورې نه متاثر شوی وم. زړه مې خوښ کړې وه، نور زما له وسه لرې خبره وه. ځان ته مې سخت غوسه راتله، خو څه چې د زړه خوښه وي بیا نو موږ هیڅ هم نشو کولی. سهار مې هیڅ زړه ته نه کېدل، خو بیا هم پوهنتون ته ولاړم. درس روان و، خو زه خدایزاده چرته وم. دویم ساعت مې پرېښود، راغلم په خپل ځای کې یو شیبه غلی پروت وم. بیا مې په نه زړه آی ډي خلاصه کړه. څو پرله پسې میسیجونه راغلي وو. څه شوې؟ یوه د حل لاره هم شته. هغه زما پلار، فقط ستا عمل پکار دی.
اوري جواب راکړم دو درې د جړا سټیکر وو په فکر کې شوم چې دا څنګه کار دی ورته مې ولیکل غواړم ووینم درسره شین څراغ روښانه شو د میسج لیکلو نښانه ښکاره شوه لنډ میسج راغی سمه ده خو چیرته د یو پارک ادرس مې ورکړ په دې پارک کې نن مازدیګر میسج یې راغی انشاءالله ته دعا کوه راته وختي راشي سمه ده زه هم له یوې خورلڼې سره درځم آی ډي مې په دې میسج سره آفلاین کړه چې په تمه دې یم غرمه زنګ راغی فرشته وه ویلی ما خو بهانه وکړه خورلڼې کره ځم ته هم وختي راشه زاکر مې له اتاق نه د باندې راوویست کیسه مې ورته وکړه د هغه هم هلته څه ملګري وو هغوی ته یې هم زنګ ووهه لنډ وغږید بیا یې راغږ کړ راځه چې ځو مجنونه حرکت مو وکړ تر وادي موږ وختي په پارک کې وو د زاکر ملګري هم راسره ول دوی لږ څه لرې په موږ څارنه کوله زه او زاکر داسې ځای ته لاړو چې دروازه مو لیده څوک تلل او څوک راتلل ښه شېبه ووته څوک راښکاره نه شول ټلیفون مې وشرنګید ګورم فرشته ده د ټلیفون په ښیښه مې د راسته لاس ښي ګوته ښي طرف ته کش کړه ټلیفون مې غوږ ته ونیو فرشتې په خواږه غږ وویل زه دروازې سره یم ته چیرته یم ورته مې وویل زه هم نږدې یم د ټلیفون تر قطع کېدو وروسته په دروازه کې دوه نجونې راښکاره شوې د یوې خړه اوږده کورتۍ خړ ته نږدې ټیکری مې مخته اچولی و ماسک هم ټیکري ته ورته و او د بلې نجلۍ کورتۍ توره سره وه کم رنګه سور ټیکری او تور ماسک یې درلودو په پارک کې په لټون کې نظر مخته روان شوې خړ رنګه کورتۍ والا له دوکانه کوم څه واخیستل د دواړه څنګ په څنګ روانې وې ما ته خو همدوی ښکاره شوې په ټلیفون مې د هغې شمېره راوسته زنګ مې ورته ووهه د کمرنګه سور ټیکري والا لاس د کورتۍ جیب ته یوړ اټکل مې سم و همدوی دواړه وې زړه مې درزا پیل کړه لومړی ځل له یوې نجلۍ سره لیدلو د بلې په ویلو مې ورته وویل چیرته یې زه خو پارک ته راداخل شوی یم دروازې ته یې وکتل زیاته یې کړه زه ښي اړخ ته د ایسکریم خانې مخې ته یم ومې ویل همالته ته صبر شه درځم ذاکر مې دلته پرېښود زه د دروازې له لورې د هغې په طرف روان شوم ګورم دواړه یوې ګوښې ته ولاړې وې ورغلم سلام مې ورکړ تر سلام وروسته هغې بلې نجلۍ فرشتې ته څه وویل روانه شوه فرشته ما سره یوازې د موبایل له لارې غږېدلې وه خو نږدې نه مې چې ولیده خدای جل جلهو بل ډول ښایست ورکړی و له رنګه غنم رنګه وه غټې اوږدې سترګې باڼې ډېر سره ګڼ اوږده ښایسته ونه یې لرله نه یې قد دومره جیګو او نه ټیټ ډیر ډنګره هم وه هغه د خلکو خبره په هر ډول پوره او په هر طول پوره وه خو سترګو بیا دا چوکاټ مات کړی و هغه لنډۍ را یاده شوه سترګې خو تا ورکړې خدایا کاګه باڼه یې په زرګر جوړ کړي دي نه له ځان سره مې وویل د دې لنډۍ ویونکي ملامت نه دی خامخا چرته د فرشتې په شان سترګو خوړلی و ښه شېبه دواړو څه ونه ویل یو بل ته مو کتل ما د هغې سترګو کې ځان لټو نه پوهېدم چې څه رقم خبرې پیل کړم پیل مې له احوال پرسي وکړ ورته مې وویل ښه څنګه یې کورنۍ مو ښه ده شکر دی مننه ته ښه یې مسافري سره څنګه ولا خدر تیریږي نو بیا یو څه شېبه دواړه خاموشه ولاړو
دا ځل فرشتي وویل، څنګه دې خوښه ده چې اصلي موضوع ته راشو؟ ورته مې وویل خوښه مې ده، خو ځه چې رستورانت ته ولاړ شو، هلته به کینو، څه به وخورو، ملګری دې هم در سره ده. نه مننه، دا راته ښه ښکاري چې خبره درته وکړم او ژر ولاړه شم، ځکه چې بیا پلار مې وویل سمه ده مهرباني. فرشته هم په خبرو راغله، منم چې خفه شوی به یم، خو دا هر څه درته رښتیا او صفا وایم. لکه چې درته مې وویل، زه یې په وړکتوب کې د کاکا زوی ته ورکړی یم، بس د پلرونو کارو چې رالوی شو د هغه رازان نه وه. رنګارنګ بهانې به یې کولې چې د مکتب او پوهنتون ویل فلان او بستان، لنډسه یې واخیسته بیا یې زیاته کړه. زما سره له کوژدې او واده انکار کولو ویې ویل، یا به پوهنتون وایي یا به زما سره کوژده کوي. انجلۍ چې مکتبی او پوهنتوني شوه بیا ترې لاس ومینځه، پټې یارانې جوړوي او نور هر هغه څه چې په زړه ورتلل ویل یې. یوه دوه ځلې خو یې مخامخ اختار هم راکړ، خو هر څه ته مې پلار ولاړ و، هغه زما د تعلیم مخه ونه شوه نیولی. کاکا به مې هم بلا خبرې کولې، خو پلار به مې زه خپلو درسونو ته تشویق کولم. دریم کال د پوهنتون مې و چې د کاکا زوی مې پوډری شو، لږ څه موسکی شوه، په ښي لاس یې په مخ رالویدلی تار تار زلفې د غوږونو د نرمیو شاته کړي. خبرو ته یې دوام ورکړ، کاکا ته مې یو دم موږ ګران شو. هره ورځ یا یوه ورځ بعد یې زموږ پوښتنه کوله، زما له صفت نه مړېده. یوه ورځ یې زما پلار ته ویلي وو چې فرشته خو راباندې ګرانه ده، خدای زده چې اوس دې راکړې وه، خو دا ښه ده چې وړکتوب کې دې راکړې. شکر چې داسې ښه پوهه او خیاران ګور لرم. د پلار له غوسې ډک غږ مو واورېد، موږ ورمنډه کړه. پلار مې ډېر په جدي توګه له کاکا سره غږېده، ګوره لالا، ستا زوی پوډری شوی دی، هغه د خپل ځان واک نه لري، د هغه ژوند تباه دی، نو ولې زه په لوی لاس د خپلې لور ژوند تباه کړم؟ عبدالرحمنه، باور وکړه، هیڅکله مې خپل پلار په داسې حال کې نه ولیدلی. مخ یې له ډېرې غوسې تک سور شوی و. کاکا مې وویل، خو تا ونه ویل چې لور مې ستا زوی ته درکوم؟ سمه ده، هغه وخت چې ستا زوی پوډری نه و، اوس چې ټوله دنیا هم راته یوه خواشي، ولاکه ورته ووایې چې انګور یو ګیلاس اوبه راکړه. تر پرونو مو سل رقمه خبرې ورپسې کولې، او اوس د دې پوډري زوی لپاره غواړې زما د لور ژوند هم خراب کړې؟ ښه دا ده چې د دې موضوع په اړه هیڅکله هم زما کور ته رانه شي. خو کاکا مې دوه پښې په موزه کې واچولی چې دا رانه څوک نشي کولی. پلار مې هر څه ورسره بس کړ، ورته یې وویل چې تنها خبره یاده شوې، نه کوژده شوې نه بل څه، خپل کار دې کوه، خپل کار به مې کوم. خو کاکا مې ټول خپلوان خبر کړي چې په فرشتې څوک مرکه نشي کولی. سړه سا یې واخیسته، لکه چې ډېرې خبرې مې وکړې. بیا یې زیاته کړه، زه د دروغو مې تمثیل نشم کولی، هر څه مې درته رښتیا وویل. زه نه غواړم هغه پوډری مې د ژوند ملګری شي، نه مې غوښتل چا پورې زړه وتړم، خو ستا کردار، اخلاق، پاک زړه او رښتینولي ته دې مجبوره کړم چې زړه مې در سره وتړم. باور وکړه، ما په مینه باور نه درلود، خو تا مینه راباندې وپېژنده، ستونه یې ډک شو، ما یوازې پرېږده. غټې سترګې وځلېدې، زه د هغې سترګو کې ننوتم، د هغې ډکو سترګو کې مې ځان ولید. بیا یې وویل، دلسوزه، اوس ته څه وایې؟ ومې ویل، و لیونۍ، اوښکې پاکې کړه، زه به هغه وخته پرېږدم کله دې چې خپل سیوری په ورځ کې پرېښودې.
زه به لکه سیوری در سره یم. بس د دې دومره رښتینولي دې پوروړی یم، خو چې پلار دې زموږ په طرف دی بیا غم مه کوه، خدای به مو ژر سره یو ځای کړي. له جیب یې سپین دسمال راوویست، د سترګو کنجونه یې راوتلي اوښکې وچه کړې، بیا یې زیاته کړه: دا هغه څه و چې باید ویلی مې وای، ما ته اجازه راکړه، زه به هم ولاړه شم. خو دومره ژر؟ ما خو درته وویل چې پټ راغلی یم. که اجازه راکړې ښه به وي. هغه رانه تله، خو زما زړه هم د ودرېدو نه و، غوښتل یې چې دا هم ورسره ولاړ شي. په نه زړه مې ورته وویل: خوښه دې؟ داسې په ناهیلۍ غږېږي، لږ څه ډاډه شه. ورته مې وخندل: نه، خو زړه مې نه غواړي چې لاړه شي. مسکی شوه: مجبور یم. خیر ده، که خیر و و به وینو سره، خدای ته دې سپارم. ملګري ته یې غږ کړ: راځه چې ځو. روانه شوه. زه ځای پر ځای ولاړ وم، حرکت مې نه درلود. هغې پسې مې کتل، په تلو کې هغې هم دوه ځلې راوکتل. زما نظر له هغې نه جلا کېده. دروازې ته چې ورسېده لاس یې وښوراوه. شیبه پس مې له سترګو دواړه پناه شوې. بس یو غیبي کار و، یو عجیبه صحنه وه تېره شوه. فکر مې وکړ چې که خوب مې لیدو. بیا مې له ځانه سره وویل: نه نه، خوب نه و، عجیبه حالت و. سترګې یې زما سترګو ته قسم ورکړی و چې زموږ تصویر به له ځانه نه لرې کوي. هرې خوا ته به مې چې نظر کوه، یوازې د هغې سترګې وې، نور څه راته په نظر نه راتلل. عجیب حالت مې درلود. هر څه مې له یاده وتلي و. غوښتل مې سترګې پټې ونیسم، بغیر له هغې بل څوک ونه وینم. د هغې څهره او خبرې مې یوه یوه مخې ته راتلې. د هغې کاکا ته مې زړه سخت ډک شو. له خدایه مې غوښتل چې په ګوتو یې راکړي، تر څو یې لږ څه د خولۍ خوند ورخه کړم. خدای خبر چې څومره وخت به تېر و. د ذاکر له خندا سره مې ټکان وخوړ، لکه له خوبه چې راویښ شم. راته یې وویل: نه ځو، که اوس یې د لیدو ځای ته شپه سبا کوې که څنګه؟ نژدې ماښام دی. بده یې نه ویله، که چا پرېښی وای شپه به مې هم هلته وه. مخکینۍ نړۍ بل خوند درلود. تیاره ماښام اتاق ته راورسېدو. ډوډۍ مو په ګډه وخوړه، خو ډوډۍ راباندې نه لګېده. هسې یو څو مړۍ یا ګلولې مې ترې وکړې. شاکر را یاده کړه: دا چرته یې چې اتاق مو خلاص پرېښی؟ چرته تللی وی؟ ذاکر لما ورمخته شو. یو ټولګیوال سره مو کار و، هغوی په خبرو کې لګیا ول. ما ترې ځان ګوښې ته کړ. فیسبوک ته ننوتم، میسیج راغی: ورسید بخیر؟ هو، خو جوړ تللی وم، لیونۍ راغلم. له خندا سره یې لیکلی و: ولې خدای دې نه کړي. بس اوس خدای وکړل، زه خدای به دې بیرته جوړ کړي. بل میسیج ورپسې راغی: ښه، اوس څه وایې، څه پلان لرې؟ ښه شیبه مې فکر وکړ. ورته مې ولیکل: نه پوهیږم څنګه به یې پیل کړم، خو زما د پنجشنبې ته نیت وطن ته دی. میسیج یې راغی: یو خبره درته وکړم. هو، وایه. ګوره، د دې ټولګیوالې چې نن راسره وه، مور یې د جلال آباد ده. که کورنۍ دې راتله، له دې طریقه یې راولېږه. سمه ده. ډېره ښه ده، زه د جمعې مازدیګر خبر درکوم. مننه. بل میسیج مې داسې ورته ولیږه: ښه، رښتیا هیڅ مې فکر نه کاوه چې ته به دومره ښایسته یې. که رښتیا درته ووایم، بیخي لیونۍ شوم درپسې. بیا به کله ووینو؟ لنډ ځواب یې راغی: کله چې د خدای خوښه وه. هغه خو بېشکه، خو یو ځل به په دې دوو ورځو کې غواړم چې درسره ووینم. هیله ده چې نه ونه وایې. ګورم به، واده نه شم کولی، خو انشاءالله کوښښ کوم. زه دې په تمه یم. سمه ده.
یعنی بیخی جدیه؟ هونو خا بل سبا تا گورو قربان انشالله گورو بسرا تر دیر وقت مو کسی سرا وکڑی بیا مو سرا خدای پامانی وکڑا دی هاگی ایدی افلاین شوا تر دیره لفرشتی سروم خو بیا خوب خپل غی کی رواخستم سهار ز او زاکر پوهنتون تا یوازی روانو زاکر رایاده کرده چنگ با چنگ پا خیال می خایسته نوا نیارا خایست خو تنها پا سپینو کی نوی زور پسی لیوانه شوایم توایی چه خکولی نوا پا خنده شو وسو نوایی چه کشده ور سرکوم نستاس فکر ده زور سر مینه لرم مینه نو چطه چمانا ستونه می وچ شو ل توخی سره می سمویل آیا دا چه پا تامه ساتا خپل تایم پری پاس کوا و خپل ساتره تیروا ز سبال خیر روانیم خر دیری وخندل بیای زما پو گلاس راکی خود یارا ترا تا پو مغزو سم نخ کاری توز جدی کٹو کی کوی ها؟ گورا دا بازارین جونی دی خوز حیران خبر کی ور ولویدم پام چی دی فرشتی پاڑا دی کم خبر لخولی ونوزی بیا بخفا شیرانا ورتمی ویل سبا مزدی که زم خشی با دوارا بغیر لچوی لو روانو بیا زاکر ویل ما او بخیارا پونشوم لند می ورتو ویل کم خبر نشتم بی لطسه ویلو روانو دو پانتون دروازی مخی تا چی ورسیدو زاکر و لار لنجدی غرفین دو بوتلو با یو قلم رواخست پانتون تا داخل شو دوارا چتک روانو پو پیادارو که چوخ کت روانو چوخ برا یو نیم زای با یو دل انجونی ولاده وی یو دوازه یو انجلی و یو حلق چنگ پو چنگ روانو زاکر رغک کرد تو وګوره څه ښه ښکاري روان دي او خبرې کوي زه او ته به هره ورځ همداسې ښه ښکارېدو خو نن مې یوه صحوه وکړه شونډې دې ځوړندې نیولې دي ورته په خندا شوم خو ته خبرې نه کوې که نه بیا په ټوکو ټوکو تر ټولګي ورسېدو درس مو پای ته ورسېد راغلم اتاق ته یوه شېبه مې سترګې پټې کړې څنګ ته د یخې ټلیفون صفحه روحانه شوه د فرشتې نمبرو ګوته مې د ټلیفون پر ښیښه کش کړه بلې زړګیه وایه اورم ښایسته نرم خوږ غږ مې د غوږو په پردو پټال شو وایي وبخه ته مې لکه چې له خوبه وویستې نه شیشه کې ویده نه وم خو ویده کېدم ښه نو زه شیشکه یم نه خو کمه به نه یې په خندا شوه زړګي څنګه خیم لړمونه ډېر یې وخندل بیا یې وویل توبه توبه ورته مې وویل جار جار غواړې یوه خبره واورې ومې ویل هو ژوند مې وایه تا پرون څه وویل څه ووایم خو موږ لږې خبرې ونه کړې ټولې مې نه دي په یاد خا هو خو تا وویل چې وینو هو خو وینو نو کله وینو ستا خوښه خو تا واده کړې انکار ونه کړې سمه ده زه هم غواړم چې خپله واده ودرېږم هغه واده مې کیدای شي نن پوره شي راتللی شي ومې ویل وخ قربان هو درځم ضرور درځم ځای مو همغه پارک وټاکه ځکه یو خو د هغوی کور ته نږدې و بله دا چې نن د دوشنبې پکې دومره بیروبار نه و ځکه دا ورځ د کورنیو لپاره ځانګړې وه هغه له ما مخکې د پارک دروازې سره ولاړه وه له موټر نه راپرېوتم دواړه یو ځای پارک ته ننوتو له نوترو سره لنډ ښي لوري ته وګرځېدو ښه شېبه خلک څنګ په څنګ روان و په پارک کې کیچا په ټالونو کې ځنګل چا خپل ماشومان له لاسه نیولي ول څوک بیا په څوکیو کې ناست و مخامخ دوه نجونې را روانې وې موږ په زینو پورته شو چپ لورې ته وګرځېدو له کانتین نه مې یو څه خوراکي شیان راواخیستل دواړه په یوې کوخۍ کې د ونو او ګلانو مخې ته په پرته اوږده څوکۍ باندې کېناستو دلته څوک نه ښکاره کېدل
خواړه مو په کیسو کیسو خوړل. زړه مې درزا کوله. ښه شېبه دواړه غلي وو. بیا مې تیز نظر په شاوخوا تیر کړ. څوک نه و. د لیونتوب کومه څپه راباندې راغله. په خپل ځان هیڅ پوه نه شو. غیږ مې ترې چاپېره کړه. زور یې ووهلو. ویل یې خوش کړه څوک به راشي. په همدې کشمکش مې نوره هم ځان ته نږدې کړه. یو لاس مې تر ملا ورته چاپېر کړ. د غوږو خولې تر منځ د مخ په ښي حصه کې مې ګرمه ګرمه ساه لګېده. ښه شېبه سره په یو بل کې ورک شو. د نړۍ نه ناخبره یوه بله دنیا وه. کړپ شو. ژر مو یو بل پرېښودل. دواړو نږدې دواړو تیزه تیزه ساه اخیسته. ما ژر ژر یو او بل ورته وکتل. ومې لیدل چې څوک نه ښکاري. په دې وخت کې مې د پښو لاندې ایښې د اوبو بوتل ته پام شو چې زما پښې سره له لګېدو وروسته د څوکۍ په پایه لګېدلی وه. سخته غوسه راغله. راته یې وکتل. سترګې ډکې ښکارېدې. غنم رنګه څهره کې ورو ورو د سره رنګ اندازه زیاتېده. پوه شوم چې خفه ده. دومره مې وویل. بخښنه غواړم پوه نه شوم. نور مو څه ونه ویل. دواړه روان شو. له پارک نه راووتو. هغې په ټیټ غږ وویل خدای پامان. هغه مې موټر کې کېنوله. زه هم اتاق ته راغلم. د پنجشنبې ماښام کور کې وم. پلار مې خوښ و او حیران هم ځکه زه د عادت له مخې یوازې د جمعې رخصتۍ لپاره کور ته نه وم تللی. پلار مې د ماسخوتن لمانځه لپاره ولاړ. ما هم دا موقع غنیمت وګڼله او مور ته مې وویل ابۍ یوه خبره درته کوم. ډېر مهمه خبره ده. مور مې په حیرانۍ راوکتل. څه خبره ده زویه؟ ډېره مهمه ده خو نه یې شم ویلی. مور مې وویل خو څه خبره ده ووایه. هغه داسې ده چې غلی شو. مور مې وکتل. ووایه څه دي؟ خو داسې ده چې خبره به مې منې. د مور مې ډېره بیړه وه. په ټینګار سره یې وویل ووایه زویه څه خبره ده. ما نه شو ویل. هر څه کوښښ به مې چې وکړ خو بیا به هم نه کېده. آخر مې هم سل زړونو سره یو کړل. ډېره سخته وه راته ځکه نو په ډېرې سختۍ مې خپله ټوله کیسه ورته ټکې په ټکې وکړه. مور مې له حیرانۍ ما ته رډ رډ راوکتل. دا مې هم ورته وویل چې زه له هغې پرته بل څوک نه کوم او نه به یې وکړم. مور مې وویل زه به دې ابا ته ووایم چې هغه څه وایي. ما ورته وویل چې یا به فرشته راته کوی یا خو زه بیخي کوژده نه کوم. مور مې ډاډګیره نه راکړه چې پلار به دې راضي کړم تر څو ستا خبره ومني. سبا سهار مې پلار له چای نه مخکې کوټې ته وغوښتم. ډېر اوږد وغږېد. موضوع ته به یې کله په مثالونو اشاره وکړه او کله هم په کنایه وو. په پای کې په اصلي موضوع راغی. ځواب یې رد و. ویل یې چې دا ډول خلک له موږ سره ژوند نشي کولی. هغو خلکو ته موږ وروسته پاتې خلک ښکارو. بیا راته په نصیحت شو. ښه ډېر یې راته زړه تش کړ. ما خو د پلار مخکې یوه او دوه هم نشو ویلی. نیغ یې له کوټې راووتم. د باندې د پټیو خواته روان شو. زړه مې دومره تنګ شو. ما ویل چې اوس به وچ وي. له هر څه مې بد راتلل. شنه منظر لرونکی ځای مې خوښېده خو دا ځل هغه ځای او ونې راته بل ډول ښکارېدې. دوی نه مې هم بد راتلل. هر څه مې له لاسه وتلې ښکاره کېدل. یوې ونې ته مې تکیه وکړه. پاس مې وکتل. یو اح مې له خولې راووتو. بېرته مې سر په دواړو زنګونو کېښود. بدن مې ګرم شو. د زړه په سر مې درد شو. غوښتل مې دومره په چغو چغو وژاړم چې په ونو کې ناستې مرغۍ هم را سره اوښکې توی کړي. له هغه ځایه پورته شو. ځمکه راباندې تنګه وه. هېڅ ځای مې زړه نه آرام درلود. ښکته روان شوم. په هغه پوله کېناستم له کوم ځایه مې چې فرشتې ته لومړی مسیج ورلېږلی و. ما ورته په هغه مسیج کې ورور ویلی وو خو اوس هغه کس زما د ژوند یوه برخه ګرځېدلې ده. له هغې مې بغیر ژوند امکان نه لري. هغه مې اوس سهار لومړی یاداخت او د شپې مې اخري یاد وی. دلته مې نور طاقت نه کېده. کور ته ولاړم. پلار مې نه و نو مور ته مې ښه زړه تش کړ. مور په لومړی ځل زما سترګو کې اوښکې ولیدلې. مور ته مې وویل په هر قیمت چې کېږي پلار مې باید دا خبره ومني. مور مې وویل
وی زوی جار د شمتوز جاړي ورته جدي شوم که غواړې بیا مې ووینې نو پلار مې دې زما خبره ومني. غرمه ډوډۍ ته هم ور نرغلم بغیر له دې چې نور صبر وکړم. دوی ته له ویلو پرته ماسپښین بیرته د ښار په لورې روان شوم. د کابل اډې ته نه لوم رسېدلی چې ټلیفون مې وشرنګېد. لومړی زنګ ته مې هیڅ ونه کتل. اړخ کې بټن مې کیکاږ غږ یې ورک شو. شیبه یې پس بیا زنګ راغی. ګورم په سکرین د ژوند مې په نوم شمیره زنګ را روان دی. سکرین ته مې وکتل. سکرین راته خیره شو. سترګې مې وموښلې. زړه مې لړزېده. اوکې مې نه کړ. له موټر نه نیمه لار کې ښکته شوم. بیرته مې کلي ته مخه کړه. په لاره زنګېدلی را روان وم. ډیر ستړی وم. په لار یو دوه ځلې موټرو هارنونه وکړل خو ما به تنها ورته ور وکتل. هو او نه توان مې ځان کې نه و. د ماخوتن ګرمې تند ستړیا او لوږه د هر څه مې وجود کې و خو پرې نه پوهېدم. مازدیګر کلي ته ورسېدم. کور ته چې نږدې شوم ګورم پلار مې د کور مخکې له تر سر ولاړ و. کور ته راغلم. سیده خپلې کوټې ته لاړم. دروازه مې ځان پسې بنده کړه. زړه مې غوښتل چې په چیغو چیغو وژاړم. سترګو ته مې فرښته ولاړه وه. په پارک کې هغه ورځ را په یاد شوه. د هغې په سترګو کې ډنډ اوښکې او غومبورې داسې تک سره و لکه اوس چې له تناره راوتلې وي. بیا هغه زما ورکړې واده او د هغې ژړا چې ما یوازې مه پرېږده. هیڅ مې له سترګو بل طرف ته نه تله. ماښام مې پلار او مشر تره په دروازه راننوتل. کوټې ته لا نه و رسېدلی چې وړوکې ورور مې غږ کړ. لالا ته راشه، کاکا او ابا دې غواړي. ورته مې وویل ورشه ورته ووایه چې ویده دی. شیبه پس مې مور راغله. ځان سره یې پورته کړم. کوټې ته چې لاړم پلار ته مې پام شو. سخت غوسه ښکارېده. د تندي ګونځو یې واړه څاڅکي درلودل. نصیحت یې راته پیل کړ چې دا کار زموږ له شان سره نه ښایي. هیچا داسې کار نه دی کړی. که ته داسې کار وکړې د کور او کلي د خندا به شو. موږ پوه شه او د اولادونو ته ښځې کول کاکا مې پسې زیاته کړه. ګوره زویه، موږ په کورنۍ کې داسې څوک نه دي تیر شوي چې د پلار خبره یې نه وي منلې. د واده غم ته مه کوه. پلار او موږ ترونه دي د څه لپاره یو. هغه زموږ په غاړه. کلي کې به په یوه ښه کورنۍ کې ښکلې نجلۍ درته وګورو. هیڅ په ځان پوه نه شوم. بیخي سمه ده. غږ مې لړزېده. دا هم ومنئ چې له ما نه مخکې چا زموږ کورنۍ کې پوهنتون نه دی ویلی. زه یې هم نه وایم ځکه دا کار هم زموږ کورنۍ کې چا نه دی کړی. زما او اوله او اخره خبره همدا ده. که دا خبره منئ زه پوهنتون وایم. که نه همدلته کور کې به یم. زه نور نه ځم. ترې پورته شوم خپلې کوټې ته راغلم. هیڅکله ما د پلار مخکې په زوره خبره نه وکړې خو نن دا کار رانه وشو. سخت پښیمانه وم. ما وویل چې د پلار او تره بې احترامي وشوه خو اوس اوبه له ورخه تېرې وې. هغوی خبرې کولې. زما زړه ډک شو. اوښکو نور د ودرېدو طاقت نه درلود. ډوډۍ خوړلو ته یې راته غږ وکړ. ورته مې وویل زه یې نه خورم. مور مې چې هر څومره وویل خو ما وویل نه یې خورم. زړه ته مې نه کېږي. سهار مې مور راغله خفه وه. ویل یې چې پلار دې درنه خفه دی. مور ته مې وویل چې زه نور پوهنتون نه وایم. بس تاسو دا کار مه کوئ او زه دا. مور هم راته په نصیحت پیل وکړ خو زما غوږونه کڼه شوي وو. هیڅ یې نه اورېده. دوه ورځې نورې هم تیرې شوې خو زه کابل ته لا نړم. په درېیمه ورځ مې چې چا سره په ټلیفون غږېده ویل یې ځه چې مقصد په خپل ځای کې. ما ته یې راغ کړ. د باندې ورغلم. هلکه سبا وختي ځو. ځان دې تیار کړه. باور مې نه راته. ومې ویل څه دې چې واورېدل. سبا کابل ته ځو. غوښتل مې ورمنډه کړم غېږ کې کلک ونیسم. ښه ډېره مننه تېرو کړم خو دا زموږ له دود سره نه و برابره. بسنه یې کوله چې یو دود مې مات کړی و. ټولو ته بد سترګې ښکارېدم. له کوره ووتم. غوښتل مې وزرې وکړم والوزم تر څو فرشته هم خبره کړم. ټلیفون مې راواخیست. د فرشتې شمیره مې ډایل کړه. شیبه پس چې اوکې شو ژړغونی غږ و. ولې
نه فیسبوک ته راځي او نه دې زنګ وهه، نه دې زما زنګ ته ځواب ورکولو. سخت خفه شوی یم درپسې. ما ورته وویل ما تا ته څه ویلي وو؟ ویلي دي وو ځم کور ته خبر درکوم. ښه نو لیونۍ، مخکې له خبر نه مې غوښتل چې در سره وغږیږم. وی خندل، ګورم به در سره. په ما خو دې قیامت تیر کړ، خو د وتلو مې چې وویل له ډېرې حیرانۍ وپوښتل څه؟ سبا درځو. ما مه کوه ټوکې او که په ما ملنډې وهې. ومې ویل نه ټوکې دي او نه ملنډې. غلی شوه. بیا یې وویل دلسوزه ته خو لیونۍ، زما خبره یوه خبره ده. په ډک ستوني یې وویل ښه په خیر راشي، هغه خبره خو به دې له یاده نه وتې. ورته مې وویل د صنفي په اړه دي؟ هو هو. نه مړه، ښه سمه ده. صنفي مې او مور به مې چارۍ عبدالحق ته ستا مخې ته راووځي. ښه ډېر وغږېدو. بیا مو خدای پمني سره وکړه. سبا مو د کابل په لورې حرکت وکړ. غرمه ناوخته کابل ته ورسېدو. ښه و، د ترور کور مې هم په زړو مکوریانو کې و. شپه مو هلته وکړه. ترور مې چې خبره شوه دومره خوښي وکړه، ته به وایې چې کوژده شوې ده. سبا مې پلار، مور او ترور د پلان مطابق له هغوی سره یو ځای د فرشتې کور ته ولیږل او زه لاړم خپل اتاق ته. ماښام مې پلار راته زنګ ووهه. د خلکو یې ډېر صفت کول او ویل ډېره درنه کورنۍ ده، خدای دې وکړي چې سبا مو خالي لاسونه ونه لیږي. ښه خوشحاله و. ویل یې چې زموږ یې ډېر قدر وکړه. د شپې ناوخته د فرشتې ټلیفون راغی. ښه شېبه وغږېده. ویې ویل له ما یې خوښه وغوښته او ما هم کوم څه ونه ویل. ته یې راته معرفي هم کړی. په خندا شوه. ورته مې وویل ستا عکس ورښودلی و. هغې ما ته راوړ. بیا یې په خندا کې وویل ټولګیواله مې نو ستا خاله لور ده. ورته مې وویل هغې زما عکس له کومه کړی و. ما ورته په مسینجر لیږلی و. ورته مې وویل ډېره بلا یې. ویې خندل بس که خدای کول سبا ته به. غلی شوه. ومې ویل سبا ته به څه؟ په خندا شوه. ولې نه پوهېږي؟ په ناخبرۍ مې ورته وویل نه، زه په هېڅ نه پوهېږم. ځه بیا به پوه شي. خو په څه؟ په هېڅ هم نه. بیا یې زیاته کړه ښه رښتیا درسونه به دې هم در نه پاتې وي، ته دې درسونه ووایه، زه دې هم خند، زه هم د خدای پامان. ومې ویل خو ها خبره کومه خبره مخکې دې چې وکړه. په خندا کې یې وویل سبا به خبر شي، اوس ښه شپه، خدای پامان. ټلیفون وچونګېد. د هغې له دې خبرې سره ډاډه شوم. ښه شېبه د هغې په فکر کې وم. بیا نو د سهار لمانځه ته شاکر راباندې غږ وکړ. پوهنتون ته لاړم. استاد چولګي ته راغی، لیکچر یې ورکولو. خو زما د خیالونو د فرشتې په کور کې چکرونه وهل. زړه مې وړه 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 درزونه کول. استاد دوه ځله راباندې غږ وکړ. درس ته یې متوجه کولم. درسي ساعت خلاص شو خو ما یو ذره نوټ هم نه ونیولی. زه او ذاکر د باندې راووتلو. شنو ونو او بوټو راته نوې نغمې ویلې. ټلیفون مې وشرنګېد. لاس د بلې سلام علیکم ابا خی. پلار مې چې له ډېرې خوښۍ غږ بند بند کېده راته وویل هلک مبارک شه، دسمال یې راکړ. هیڅ مې هم تر خولې نه راوتل، خو دومره مې ورته وویل مننه هلکه. بیا به غږېږي، اوس دې خدای مل شه. ټلیفون قطع شو. ذاکر ته مې وویل سم د لاسه په ګډا شو. ټولګي ته ولاړ، دریس ته ودرېد. لاس ته یې دوه درې ځلې دریس په سر ووهه. ټولګیوالې یو مهم خبر ته راوبلل. بیا یې داسې وویل هغه مهم خبر دا دی چې عبدالرحمن ته یې نن کوژده وکړه. په ټولګي کې یو شور جوړ شو. ټولګیوالو مبارکۍ راکړې خو د شیرینۍ غوښتونکي ول. ذاکر ورته وعده ورکړه چې سبا به له خیره ستاسو ټولو خولې در خوږې کړي. خو ځینو ټولګیوالو د مېلمستیا وویل. ذاکر هغوی هم ناهیلي نه کړل. اتاق ته ورسېدو. موبایل مې راواخیست. لاسونه مې له ډېرې خوښۍ لړزېدل. د فرشتې د شمیرې په لټه کې شو. که څه هم د هغې شمیره راته له یادو زده وه، خو نه پوهېږم ذهن ته مې کوم څه نه راتلل او نه مې په موبایل کې پیدا کولی شوه. له ډېرې خوارۍ وروسته مې شمیره پیدا کړه. زنګ مې ور ووهه. لږ څه دواړه غلي وو. شیبه وروسته مې خوږ غوږ تر غوږو شو. له سلام پرته مې بې اختیاره وویل مبارک شه، زما ژوند ته په خیر راغلې. پرته له دې چې څه ووایې زیاته مې کړه باید همدا اوس سره ووینو. یولس بجې د پارک مخې ته له هندي رکشې ښکته شوم. شاوخوا ته مې وکتل، څوک مې تر سترګو نه شول. زنګ مې ورته ووهه.
بلې چرته مونږ دنه نه یو ته چرته زه هم د پارک مخې سره یم ټلیفون می پرې کړ دنه لاړم ګورم چې فرشته په هغه پخوانی ځای کې لخپلې خورلنې سره ناسته ده ور روان شوم زما په لیدو دواړه لخپل ځای څخه راولاړې شوې خورلنې د مبارکۍ په ویلو مسکی شوه وی ویل فرشتې زه لږ څه قدم وهم موږ یې یوازې پرېښودو فرشتې ته مې وکتل په سترګو کې د خوښۍ اوښکې ډنډ وې دا ځل یې غږ کې ټینګ ونیولم ویل یې هېڅ مې باور نه راځي آیا دا خو به کوم خوب نه وي د لاسونو په غټو ګوتو مې د هغې پر مخ روانې اوښکې پورپاکې کړې پوزې ته برابر مې پر تندي خوله ورکېښوده ومې ویل نه ګرانې خوب نه بلکې دا هر څه رښتیا دي ښه شېبه مې یو بل په غېږ کې نیولی و بیا پر څوکۍ کېناستو لږ څه موده د زړه خوله مو سره وکړه ډېر خوشحاله و ومې ویل ښه نو اوس اجازه راکړه چې ملګری مې په تمه دی باید د شپې لپاره تیاری ونیسو سمه ده موږ به هم لاړ شو د ملګري د لیدو په بهانه راووته یم درې واړه له پارک نه راووتو د سړک غاړې ته د ولاړې سراچي موټر چلوونکي ته مې اشاره وکړه دوی دواړه د سره د رسولو مې ورته وویل تر خدای پمني وروسته دواړه د موټر په وروستني سیټ کې کېناستې موټر چې حرکت وکړ فرشتې لاس پورته کړ ما هم ورته لاس پورته کړ زه هم ورپسې په یو بل موټر کې تر خپل ځایه راغلم د کوټې ور مې خلاص کړ ذاکر وویل چرته ورکې موږ تر اوسه ستا په تمه وو له لوږې مې په خېټه کې سم انقلاب جوړ شوی ټول وخندل ماسخوتن تر لمانځه وروسته د سودا اخیستلو لپاره لاړو په ګډه مو سودا راوړه ټول خوښ کار کېدل د شپې مېلمستیا تیاری زموږ اتاق کې نیول شوی و تر ډوډۍ ور وروسته ذاکر ډیک راوخیست ټوله شپه هلکانو ځنونه ورته ښه ستړي کړل په ما خو یې هم لا دوه ځلې ګډه وکړه سبا پوهنتون ته ولاړو ذاکر د کیک فرمایش ورکړی و ټولګي ته چې ورسېدم ذاکر تر ما وختي راغلی و دریز سره نږدې دوه څوکۍ یخې وې هلکانو راسره انځورونه واخیستل ذاکر زیاته کړه زه داسې فکر وکړه چې زه دې نامزاد یم زه به در سره کیک ټوټه کړم خبرې سره ټولو وخندل یوې ټولګیوالې مې په ذاکر غږ کړه رایش دې نه دی کړی داسې ناوې ښه نه ښکاري دې خبرې سره ټولو په ذاکر مې لنډې شروع کړې کیک مې تر ټولو کېدو ټوټه کېدو وروسته په ټولو ټولګیوالو وویشه د ټولګۍ تر رخصت کېدو وروسته مې مریم مخې ته راغله حمدالرحمن مبارک شه ما خو دیروز نه بودم مننه مې ترې وکړه بله ټولګیواله مې هم ورسره وه چې حرکت یې وکړ سترګو کې اوښکې ډنډ وې بیرته را وګرځېده په ژړغوني غږ یې وویل همیشه خوش باشي او زندگی خوش داشته باشي سبا مې پلار راته زنګ ووهه چې دوه ورځې وروسته دې کوژده کوو مراسم هلته کابل کې نیسو ذاکر سره خیاط ته لاړم یوه جوړه جامې مې وکړې زما تیاری دلته و د کورنۍ مې په وطن کې ځینو ملګرو ته مې بلنه ورکړه د کوژدې ورځ ښه ګرمه تېره شوه مازدیګر مو د جلال آباد په لورې حرکت وکړ په لاره کې موټر لیکه یو ځای روان و د موټرو ښیښې ښکته وې ټولو سندرې لګېدلې وې یوه نیم موټر به زه چې کوم موټر کې وم رانږدې شو د چکچکو شور به ترې جوړ شو ښه په خوښۍ او شور تر کلي ورسېدو له موټر نه ښکته کېدو سره سم د ټوپکو خولې اسمان ته شوې له موټر نه چې ښکته شوم هر یوه د مبارکۍ سره چاکلیټ او زرک پر سر اچول لاندې له پښو سره د ماشومانو شور او د چاکلیټو په نیولو جوړ شو تر ماښام ناوخته دا حال و کله خپل کور ته ځو او کله د کاکا کور ته د کاکا کور مو د نارینهو لپاره ځانګړی کړی و د ډوډۍ تر خوړلو وروسته ډیک بیا راوړل شو ګډه او چکچک چې شروع شوې یوه نیم ډله ځوانان سره نږدې ناست و او له سګرټو یې لوګي پورته کول شپه هم ښه په خوښۍ او ګډه سبا شوه ذاکر او نورو ملګرو رانه رخصت واخیست هغوی د کابل په لورې ولاړل دوه ورځې نور هم ځینې ملګري او دوستان راغلل ویل به یې چې ناوخته خبر شوي یو یا هم دنده کې و ځکه نو زه له ذاکر نه درې ورځې وروسته کابل ته راغلم له کوژدې څلور میاشتې وروسته مې پلار او مور د یکشنبې په ورځ د فرشتې دې کور ته راغلل په سبا یې زنګ راته ووه چې موږ خو د راتلونکې جمعې ورځ د واده نیټه وټاکله پای مننه له وخت او اوریدلو څخه مو